اللہ رب العزت ارشاد فرمائی چې کچری ستاسې نه په میاشت رمضان کې یو سړی بیمارو د روژو نیولو سره هغه ته ناقابل برداشت تکلیف رسیدو یا د مرض د زیاتېدو قوي یره وه نو الله فرمایي ولا یرید بکم العسر د آیات مبارکه کې دې طرف ته اشاره ده چې جمهور فقهای امت دا غوی دغه مسلک ته چې دا مریض روزه خوړی شي دیم او علا سفرین یا یو سړی په سفر باندې دی نو سفر څه ته ویل کی په څومره سفر کې روزه خوړه جایز دی 3 ورځې 3 شپې چې 3 ورځې د مزل کوي سار د اشراق نه وروسته سفر شروع کوي د غرمې خدمه پکې کوي اما په لوړ مازیګر باندې د سفر نه بس کوي په دغه ترتیب 3 ورځې د روان نه دی مسافر دی د سہولت آسانتیا لپاره بیا پدې کې علما فرمایلی شامل دي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې د میلونو په حساب سره 48 میل یو سره په مسافرۍ زی د روزه خوړی شي دیم مسله پدې کې دا ده چې کله چې د خپل ځای نه وځي او د یو ځای ته لاړ شي هلته د 15 ورځو پاتې کېدو نیتو کې نو بیا د سفر ختم شو دی به هلته پوره روژې نسی پوره مونځ به کوي دی بیا په حالت ته سفر کې نه دی او که چېرې دی په میاشتو باندې په یو ځای کې دی او د خپل کور کلي نه 48 میل په فاصله کې دی او نیت د اقامت نه کړي کده کالم تیر کې نه مسافر دی کوجه په کرالم خړای شي مزبا د سلو رکعات ز مز 2 رکعات بک دریم دا مسله د فعدت من ایام اخر د مرض د وجنا د سفر د وجنا روزي دی ونیولې او خړې نو چې څومره روزي د خړلې دا قضا براګرځي فعليه القضاء په د باندې قضا ده کچره دې روزي په میاش کې مسافرو او د اختر پر روز باندې د کور تر راغی او وفات شو نو په د باندې شي نشته نه په فدیه شته نه په قضا شته ځکه دته د وجود نیولو موقع نه د میلاو شي دغه شان منځونه دي په د دا سړی روزي میاش ټول په سفر کې تیر کړه کور تر راغی ادړو کې اختر میاش پوره د روغ موټو خروجي ونه نیولې بیا مړ شو نو دې بدري پوره میاش چې د روزو فدیه ورکړي ځکه ته مقام الاو شه دا د رسوسته نه کار اغسته د الله دا حکم پورا کړی نه دی نو دې بداغه فدیه ورکړي او بل فرمایي چې الله رب العزت اسانی راوسته دا دروجی فدیه څه شی دی اغا دا یو صدقه الفطر دا دروجی فدیه ده او دریم آیات کې الله رب العزت فرمای وعلى الذين يطيقونه فدیه طعام مسکین اغا خلق چې طاقت دروجی نیولو لري اغه ته اجازه ته په ابتدا د اسلام کې چې ته فدیه ورکوا او مسکینانو ته ډوډۍ خوروا فقیرانو ته اړو جمعنسا خدا حکم بیا رستم منسوخ شوی دی فمن شهد منکم الشهر فلیصم دا حکم اوس منسوخ دی چې کله سړی طاقت دروځي لري خو نه نسی نو دا په ابتدا د اسلام کې دغه شانی وا او دا غن رستو بیا د بل آیات مبارکه الله پاک راولې کو دا حکم منسوخ دی چې طاقت دروځي لري نه دی بروجنه سي په قرباني مسافر نه نو دی بروجي نس وعلى الذين خلق بان يطيقونه دلتا باز فرمای لا یطیقونه
چې د طاقت نه لري د روزي نیولو نه فدیه طعام مسکین دته په زمانہ باندې د یو فقیر باندې ډوډۍ خورول ادا حکم سم باقی دی دا خلق مبارک چې هغه انتهایی بیمار وي ناجوړ وي د صحت امکان نه او رس پرز د چې کوم دی د ژوندۍ نه مایوس کیږي ناغم په دې حالت کې چې هغه په کتابونو کې شیخ فانی ویلې کیږي هغه فدیه ورکول شي او په اخر کې الله فرمایي فمن تطوع خيرا فهو خير له او کچره سره په خوشاله سره د نیکی یو کار کوي نو دا در لپاره غوړه ده لکه په سفر کې روزانه سی وېس نه کی یا ډېر سخت بیمار نه دی نو بیا خو په روزه خوراک نشته لیکن دی وی چې یاره ضرورت زمکه اسمان په جنم روزه څنګه خورم جو نه سي وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون الله فرمایي کچره تاسو روزه ونه صلا پر سفر کې خروجه ونه صلا نو دا ستاسو لپاره ډېر زیات غوړه ده کچره تاسو پويږئ نو فرمای ایام معدودات سورج شمارندا فمن کان منکم پس اغه سوچ وی ساسنا مریضن بیمار او علی سفر یا په سفر باندې وی د دین 75 کیلومتر جوړي 75 کیلومتر سفر باندې اوسره د خپل کلی نوزي نو د مسافر دی او علی سفر ید په سفر باندې نو فعدتن پس شمار دی من ایام اخر دروز نور ارسم روزي چوخړي په سفر کې په بیماری کې اقمر روزي به بیان شي وعلى الذين خلق باطيقونه چې طاقت نه لري د روزي نیولو فدیه طعام مسکین د پزما باندې ده فدیه د طعام ورکول فقیر تا فمن تطوع خيرا فسا سوچي کوي نیکی لرا فهو خیر له دغنی کی در پر غوردا وان تصوموا خیر لكم او دا چې تاسو روزونه سیدا تاسو په حق کې او بهتر ده ان کنتم تعلمون کچره تاسو پوهیږئ ایام معدودات سورج شمارنده دی فمن کان منکم فسا سوچوي ساسنا مریضن نا جوړا او علی سفرین یا په سفر باندې وی میاشت روجه ده نو فعدتن پس شمار ده من ایام اخر دار وزنورو وعلى الذين خلق بانی یطیقونه چې طاقت نه لري دروجه نیولو فدیه طعام مسکین فدیه ورکول لچا خوراک ته مسکین تا فمن تطوع خيرنا چا چوکړه نیکی فهو خير له دغه ورد در پارا وان تصوموا دا جتا سروجونه سه خير لكم دا بهتر د تاسو په حق کې ان کنتم تعلمون کچره تاسو پوهیږئ اللهم نور قلوبنا بالقران وزين أخلاقنا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بحرمة القرآن برحمتك